تلویزیون ډیرو قدرمن لیدونکو سلام. افغان حکومت له جرمني سره هوکړه کړې ده چې هر اونۍ به له دغه هیواد څخه 50 افغانان هیواد ته راستنېږي. اجرایه ریاست وایي چې له جرمني یا اروپایي ټولنې سره د دې هوکړې په اساس باندې به د راستنېدونکو او هلته پاتې کېدونکو کډوالو کټګوري معلومې شي او په دې اساس به دغه شمېر افغانان بیرته خپل هیواد ته راوګرځي. عام خلک د حکومت په دغه طرحې باندې نیوکه کوي او وایي چې په کور دننه زرګونه افغانان هغه هم ځوانان بیکاره دي او که دا ځوانان هم راشي وطن ته نو د بیکارۍ بحران به لا هم پسې زیات شي. افغان حکومت دغه هوکړه له جرمني سره داسې محال مطرح کوي چې له هیواد څخه اوس هم په زرګونو ځوانان دې ته آماده دي او په دې لارو چارو باندې اخته دي چې له هیواد څخه څنګه ووځي، ځکه په هیواد کې دننه اقتصادي وضعیت خراب ده، جګړې خپل اوج ته رسېدلې دي، بیکاري بحران تر بل هر وخت زیات شوی ده. دا چې د حکومت دغه پریکړه څومره منطقي پریکړه ده، آیا نورې لارې چارې نه وي چې دا افغانان چې اوس تللي دي او په جرمني کې میشت شوي دي او په زرګونو ډالر یې هم له لاسه ورکړي دي، دلته یې کورونه ځمکې خرڅې کړي دي، دوی که بیرته راوګرځي د دوی لپاره د کار کومه زمینه مساعده ده، او آیا دغه طرحه په خپل نفس کې سمه او منطقي طرحه ده او که نه، دا په ننني بحث کې مطرح کوو. له ما سره په بحث کې ډېر قدرمن میلمه ښاغلی انجینیر صاحب سید رحیم ستار، د ټولنیزو او سیاسي مسلو شنونکی راسره بحث کوي. میلمه ډېر ښه راغلاست انجینیر صاحب، ښه راغلاست ورته وایم. اوس ستاسو له نظره دا هوکړه څومره منطقي ده؟ فکر کوئ چې نو همدغه یوازینۍ لاره وله چې پاتې او دا کار باید ملي وحدت حکومت کړی وای؟ بسم الله الرحمن الرحیم. خپل وخت صاحب تاسو ته، تخنیک همکارانه او د تلویزیون قدرمنو لیدونکو ته سلامونه وړاندې کوم. علیکم السلام. اول خو ډېر د افسوس ځای دا دی چې ولې د ځوانان په دې مجبور شول چې خپل وطن پرېږدي، خپل هغه ځای چې خاپوړي کې کړي دي او دغه سره مینه او محبت لري، دغه د هوا نه تغذیه شوی دی، میوه او خوړو نه یې تغذیه شوی، وطن پرېښول آسانه خبره نه ده. وطن په شوق سره څوک نه پرېږدي تر څو چې مجبور نه شي. دغه ځوانان چې خصوصا په د تېرو دوو کالو کې د افغانستانه په تلو مجبور شوي دي، اصلا دا د هغه ناخالونه چې په وطن کې جریان لري ډېر عامل یې د تېښتې ده نه دی. دا د دغه دوه سره بلاوې حکومت نه چې د بلاوې دي بلاوې و آینده 15 د درې کاله به څنګه په دې کې تېرېږي، له دې نه تښتېدلي دي. دوه کاله تېر شول، ته ما ته د کار یوه بېلګه راوښیه، د شایسته سالارۍ په اصل د یوه چته قرور راوښیه، د دې نظام هغه مشروعیت چې خلک پرې قانع شي هغه راوښیه. هر ورځ یو مصیبت دی، هر ورځ یو جنجال دی، هر ورځ یو مشکل دی. او سره له دې چې دواړو په کمپاین کې وعده هم کړې وې چې کار به نو دوی خو ویلي وو چې هغه وخت کې چې دوی د کمپاین کولو داسې فکر کېده چې یو کس به دوی نه ولسمشر کېږي، ولی متاسفانه نتایج د انتخاباتو چا ونه منل او تر څو چې په نړیواله کچه د 2500 په شاوخوا کې د یوې او بلې خانه خلک راټول شول او د انتخاباتو مرکز دراشماره د په یوه مظاهره باندې بدل شو، بوکس او کراتی سره استعمال شول او نتایج چا نه منل او مشکلات و هر چیرته غونډې و تهدیدونه و. یو نیم کال وروسته کله چې نورستانی صاحب جرأت وکړه او وویل چې ولاد نتایج خو دغه شانته و، د هغه وخت و چې خبر له خبرې نه تېره وه. ای کاش په اول کې دغه که د نورستانی صاحب په تهدید مرګ حتی وطنه په اخراج هم تمامه شوی وای، د حقیقت یو هیلی وای، بیا به خلکو قضاوت کړی و چې نو اوس زموږ ولسمشر دا دی، مشکلات مامین کې دا دی. اوس خو تر اوسه دا ویل کېږي چې اصلا نتایج انتخابات قابل د قبول نه و. سید اوس دا خو د حکومت بیل بحث ده چې دغسې حکومت را جوړ شو. بخښنه غواړم انجینیر صاحب، بحث دا ده چې اوس د حکومت کړنو دا بحران رامنځته کړی دی او که نه افغانستان په طبیعي توګه باندې دغسې حالت ته ته. نه، دا د حکومت کړنو د بحران مابین ته راوړی دی. مخکې دې نه هم موږ د همدغه مشکلاتو سره مخ حکومت درلود، ولی په دې پیمانه باندې نن چا وطن پرېښی و نه یې بل ځای ته پناه وړی وه. دغه انتها د مجبوریت او خلک مجبوري ګور د اوس ستا د لیسانس په کچه یا ماستر په کچه باندې خلک په چوکو کې ولاړ دي، د یوې مړۍ ډوډۍ د پیدا لپاره مزدوري وکړه، هغه هم څوک نه وړي. نو هغه مازدیګر یا ماښام چې خپل کور ته ځي تش لاس ځي، څه وکړه؟ چاره څه ده؟ موږ دا وایو موږ ځوانان باید احساس ولري، وطن نه دفاع وکړه، وطن کور دی، وطن هغه ټاټوبی دی چې د لوشت لوشت خاورې نه دفاع فرض ده. مګر کله که هغه مجبوریتونه مابین ته راشي چې نه ته پکې عزتمند وي، نه د اولاد پکې عزتمند وي، نه یوه مړۍ ډوډۍ درته پیدا شي، څه باید وکړه؟ چاره څه ده؟ اوس
کومه طرحه چې د وحدت ملی په اصطلاح حکومت سره ده چې په هره هفته کې به 50 کسه د جرمني نه راځي او هغه به دوی دلته استقبالوي، آیا د دې لپاره بله دغه برنامه شته چې دغه لپاره د کاریابۍ زمینه مساعده شي؟ مهمه پوښتنه هم دغه ده، دغه اطمینان به څوک چا ته ورکړه؟ په عین شکل ګوره، د پاکستانیانو لپاره مسله جوړه شوه، تیاره راغله، پاکستان سر وګرځېد، اجازه ورنکړه شوه چې میدان هوایي د پاکستان کې کته شي. هر چېرته وي چې ځي هلته لاړ شه. د خلک حق لري، د خلک خپله په دې حکومت باندې حق لري، د حکومت د خلکو د حقوقو نه باید دفاع وکړه. او متاسفانه د دو ټولو ناخوالو سره سره، یعنی یوازې د افغانستان مهاجرین نه دي چې په جرمني کې دي، د سوریې دي، د پاکستان دي، د افریقایي هیوادونو دي، هغه هیوادونه هم دغسې کار کوي. ګوره، 5.5 میلیونه مهاجر چې دغه زیاته برخه 3.5% یې افغانستان او سوریه او عراق ده تشکیلوي، ده په دنیا کې اواره او خواره واره دي. مګر یوه ملک ته په دېشان باندې خلک بېرته نه دي استول شوي چې حکومتو یې موافقه ورسره کړې وي چې را ویلېږه، او دلته د حکومت سره هم د دې برنامه نه وي چې د دې خلکو سرنوشت بسه وي. او تر افغانستان هغه حکومتونه غښتلي هم دي، مثلا پاکستان مثلا، د خلکو خپل شتمنۍ خرڅ کړي، مجبوریت نه، خپل دوکان کې چا درلود هغه یې خرڅ کړه، کور یې که درلود هغه یې خرڅ کړه، که په بینک یې پیسې درلود هغه یې ویستې. تاسو یو مانیټور وکړئ، یو ارزیابي وکړئ، دغه بینکونه وګورئ، دغه خلکو هغه خپلې پیسې چې د بانکونه یې ایستلې دي، دا په کوم مقدار کې دي؟ همدغه پیسې ایستل خپله یو بحران دی. سرمایه گذاری دلته نکی، اعتماد بای نزی، او مشکلات اجتماعی و طولنیز اجتماع با اما وقتی که مخنی ورشو اینو داغ پیسی بمال افغانستان ننوید دا پیسی ولاده، دا پیسی ولاده، دا پیسی ولاده لی دی قاچاک بر لاسته ورق لی، او پده که پیو زیاده فیصده ایده تا افغان زوان پا بحر که غرق شا دیگه خور دیگه لور دیگه مور پاتش وپ میدان بانده اپسی میخاردار که ای کالی بند شول، او هاگ معصوم اطفال چی دی بحر سپو چندو تویل د تا افغانان فقط که په زیاته شمېره باندې دي، ولې د دغه مظلوم افغان آواز چا نه دی اورېدلی؟ اصلا هغه عمق دې مسالې ته باید فکر وشي، ولې د خلک د دې وطن نه تښتي، ولې ځان په زوره مهاجر کوي، ولې د دغو ټولو سختیو سره ګوره 4-5 ورځې مخکې یو افغان په سلهاوو کیلومتره فاصله دی و موټر په لاندې خېټه کې ځان نصب کړی دی، لکه مقناطیس چې وچسبوي، ایتالیا ته یې ځان سولی دی. یو دوه موټر سایکل والا و چې په موټر سایکل سواره و، دغه پښې لیدلی دي، پولیسو ته یې خبر ورکړی چې دغلته سړی دی، هغه ته یوه هفته ورکړی چې بېرته به یې د وطنه وځي. دغه افغان چې د موټر په خېټه کې ځان چسپولی دی او په سلهاوو کیلومتره هغه خپل هدف ځای ته ځان رسوي، دا د هوس او د میلې نه کېږي، دا کوم پکنیک و؟ دغه د مجبوریت هغه انتها ده چې نور د دې ځوان سره د ژوند په ټولو ډګرونو کې د امید دروازه تړل شوی دی، او دا په دې باندې مجبور شوی دی چې دغه لاره او له بلې خوا تاسو د ښکاري چې د ملي وحدت حکومت له خپل مسؤلیت نه تېښته کوي، یعنی دغه د دوی مسؤلیت د هغه افغانان چې په جرمني کې دي یا په نورو اروپایي هیوادونو تللي دي، د هغوی له حقوقو څخه باید دفاع وکړي. دا یو سری مسؤلیت دی، د قوانینو په اساس باندې، نړیوال قوانینو په اساس باندې. اوس که دوی مسؤلیت نه ورڅخه کوي او دوی بېرته راغواړي، دا له مسؤلیت نه تېښته تاسو نه ښکاري؟ ګوره، دا حکومت د مسؤلیت حکومت نه دی، دا حکومت امتیازاتو حکومت، دا غیر مسئول واجب الاحترام دی. دوی په خپل قاموس کې لیکلی دي چې خلک به زموږ نه اطاعت کا، خود خدماتو تقاضا به نه لري، د مسؤلیت امید به نه لري. په دې حکومت کې تر اوسه د مسؤلیت په حد کې چا ته څه حق ورکړ شوی دی؟ دغه حکومت مجموعه د یو تعداد دغسې خلکو ده چې متاسفانه پول نه یادوم، متاسفانه په هغه کې اول مسلک نشته، رشته نشته، تعهد نشته، بینش نشته، د وطن خپل ګڼل نشته، تر اوسه په افغانیت باندې د شک دی چې زه افغان یم او که نه یم، په دې کې سره جنجال لري. نو د دې حکومت مسؤلیت څو ورځې مخکې به تا اورېدلی وي یو استلام چې ما لیدلی دی، د جناب محقق صاحب نه پیشنهاد کېږي دغه د خانه چې دوه کسه که دموږ د خانم جنرالان کړی په وزیر داخله کې ډېر خوند به وکړو، دموږ ونډه کمه ده. او جناب عبدالله ورته لیکي چې منظور است، وزارت داخله منظور است برای جنرال سازی ای دوش نفر اقدام نمایی، دی خدای پا خاطر یو چوک چه پا یو رشته پا یو مسلک غاری و مقام تا ورسی، اقا یو سلسل مراتب لری، چه اصول لری، چه قوانین لری. اوس موږ ډیر دغسې خلک په دغه ټولنه کې په دغه حکومت کې لرو، جنرالان موږ لرو، دغسې جنرالان لرو، همدغه وجه ده چې موږ هر چېرته ناکام او په بلا ککړ یو. د هغو دغه رتبې چې خستی دي، د ته عمر نه ډېرې زیاتې دي، یعنې د تولد نه هم یو 15 کاله مخکې د رتبې خستی دي. اوس جنرالۍ حتی چې رسېدلی دی،
هغه نه په ستراتیژي پوهېږي، نه د جنګ په پالیسۍ پوهېږي، نه په دې پوهېږي چې څه وکړم. د اوس ستا دغسې دکتورین او دغسې جنرالان بېکاره دي، په کور ناست دي، چې هغه 40 کاله 50 کاله تجربه کاري لري، هغه تعلیم کړی دی، هغه وطن لوشت لوشت پېژني، د دفاع په سلسله کې پوهېږي، مګر هغه په کور ناست دی. یو نااهله سړی، یو کس چې نه مسلک لري، نه رشته لري، هغه حاکم دی په هغه ځای کې. دا نه یوازې په امنیتي سکتور کې دغه حالت دی، په ټولو مستواو د حالت دی. یو څوک د داسې چا د شخصیت او حیثیت نه دفاع کوي چې تا تاریخ مسخه کوي، د داسې چا نه دفاع کوي چې اصلا ملت حیران پاتې دی څه وکړه، د کوم حالت چې دی، د مسؤلیت نه ډک حالت نه دی. حکومت د ملت په وړاندې اصلا د مسؤلیت احساس نه کوه. که د مسؤلیت احساس یې کولی، نو دوی به په خپلو کې واقعي وحدت درلودی، د حکومت به یو سری وی، په دې حکومت کې به د خپل کار پالیسي او ستراتیژي موجوده وی، قدمونه یې چې پورته کولی هغه به د ټولو خلکو دپاره محسوس وی او ټولو به په هغه باندې اعتماد کړی وای. که چیرې دغسې کار وای، د ملت ډېر وفادار ملت دی، د ډېر شریف او ښه او غیرتي ملت دی. قسم درته کوم چې همدغه خلکو نه به ځان قربانولو. ولې مصیبت دا دی چې کله سر خراب وي، کله چې په منبع کې اوبه خړې وي، ته څنګه کولی شي د دې نه ننګه وکړې، ته څنګه کولی شي د دې نه دفاع وکړې، ته څنګه کولی شي د خپل وبولې. دا حالت خدا هم تعریفوي چې اجرایي ریاست وایي موږ له جرمني سره هوکړه کړې ده، راونۍ به 50 افغانان راګرځي. ولسمشر څه وخت دمخه ویلي وو چې هغه افغانان چې بهر ته تللي دي، زه له هغې سره همدردي نه لرم. ګوره، دوی ډېر ښه کار کړی. دوی د اول ځل لپاره دوی رښتیا ویلي دي. د دې خاطر یې رښتیا ویلي دي، د مسؤلیت خو هغه څوک لري چې هغه د دې حکومت ته او د دې ملت استازی وي. د هغو مسؤلیتونه په قانون اساسي کې لیکل شوي دي، د هغو مسؤلیتونه د اجتماع په وړاندې هم معلوم دي. هغه څوک چې ځان د ملت خواخوږی او مشر ونه بولي، نو هغه به د خلکو په وړاندې د ځوانانو په وړاندې څه مسؤلیت ولري؟ دا به خامخا د جرمني د حکومت سره پروتوکول امضا کوي چې هغسې څوک چې په ګیرده تلل راوباسئ، په عوض دي چې دغه د حقوقو نه دفاع وشي. اول دا بینالمللي قوانین دي، نړیوال قوانین دي. څوک چې د یوه جبر، زور او مشکل په نتیجه کې خپل وطن پرېږدي او بل ځای ته ځي، نور هغه سړی د همغه ملک د هغه اتباعو نه شمېرل کېږي کوم چې په عادي توګه هلته ژوند کوه. ټول حقوق به ورکول کېږي. څوک باید په زور ونه باسي د خپل ملک نه، او دغه راتګ هم باید رضاکارانه او داوطلب وي. دغه رضاکارانه او داوطلب راتګ د هم د څه خصوصیاتو په نتیجه کې کېږي. میزبان ملک هغه چاته چې ورغلی دی، هغه ته د ژوند زمینه مساعده وي، د تعلیم زمینه مساعده وي. هغه حقوق چې په نړیواله کچه د دې اتباعو ته ورکړل شوي دي، دغه مهاجر یا دغه پناه غوښتونکي ته، یا هغه اسایلم سیکر چې ورته وایي، دغه خلکو ته په هغه مستوا باندې ورکول کېږي. خو کله چې خپل ملک ته راځي، بیا هغه د یوه تعهد سره راځي. دغه حکومت به د کار زمینه ورته مساعده وي، د سرپناه غم به یې خوري، د تعلیم غم به یې خوري، محیط زیست به ورته جوړوي، د هغو د تحفظ غذایي غم به یې خوري. نو که داسې وي چې د هغه ځای نه یې راشوټ کړه، او دلته لکه د توپ مرمۍ هر چېرته چې لګېده، که کومه ساحه یې تخریبوله، که مړ کېده، که ژوندی پاتې کېده، دا یو خو له یوې خوا نه خو کاري زمینه نه ده ورته مساعده ده، بلې خوا نه مشکل دا ده چې دوی چې څه لرل هغه یې لاسه ورکړي دي. یعنی بیرته مثلا که دوکاندار و خپل دوکان ته نشي ورګرځېدلی، که یې باغ درلوده خپل باغ ته نشي ورګرځېدلی. تاسو داسې نه ښکاري دې ځای باندې چې په یو ډول سره د بیکارۍ سره مرسته وکړي، بلکې نور به هم د بیکارۍ بحران زیاتي؟ نه تنها د بیکارۍ بحران په دې کې زیاتي، د ناامنۍ بحران زیاتي. تنګ آمد به جنګ آمد. فقر کفر دی. کله چې سړی فقیر شي، کله چې په اجتماع کې بې حیثیته شي، کله چې د نورو نه ټیټ ولګي، کله چې اولاد ډوډۍ غواړي، کله چې سرپناه ونه لري، ولې د په سختو شرایطو کې د خنزیر غوښې خوړل روا دي؟ د خلکو ناجایزو کارو ته مشروعیت ورکوي. هغه ډوډۍ غواړي، اولاد ډوډۍ غواړي، څه وکړه؟ کار نه ورکوي، د قدر په سترګه نه ورته ګوري، مشکل نه حلوي. هغه کور ته چې بېګاه کور ته ځي، اولاد ورته منتظر دی، تا څه راوړي؟ موږ سره څه کوې؟ در صورت کې دغه ټولې دروازې دغه په مخ باندې تړلې وي، ناامیدانه ژوند وکړه، سبا لپاره د هیلې ډیوه یې مړه وي، چاره څه ده؟ څه باید وکړه؟ دا بېکارۍ مسله خو د جوز دی، د ناامنۍ چې پیدا شوې ده، د ناامنۍ زیاته برخه په دغه بېکارۍ کې ده. ته خلکو ته د کار زمینه مساعده کړه، ته خلک فعال کړه، خلک احساس لري، فکر لري.
هر څوک دی خو بدو فرق کولای شي، چیرته آرام دی چیرته مشکل سره مخ دی، چیرته ښه ژوند کولای شي چیرته د بدمرغۍ سره مخ دی، چیرته خپل ژوند ته پرمختیایي برنامه لري او چیرته د نابودۍ سره مخ دی. انسان په خپل فطرت کې دغه خواص لري، په دې باندې پوهیږي که چیرته چاته د کار زمینه مساعده شي، که چیرې چاته د تعلیم زمینه مساعده شي، هغه اولیه ضرورتونه یې حل شي، زه درته په پوره اطمینان سره ویلی شم هغه جګړه نه کوي. د 2% زیات خلک په دې مجبور شوي دي چې اصلا څه نشته. که په یوه نامشروع لار هم یو څوک هغه ته څه امکانات ورکوي، هغه کور پرېږدي، هغه وطن پرېږدي، هغه بلې خوا ته مخه کوي. نو په دې اساس باندې یو خو به بیکاري دلته زیاتېږي او بل ناامني ورسره اوس حکومت څه غواړي له دې کار نه؟ تاسو داسې نه ښکاري چې یو ډول بهرنیانو یا نړیوالو ته دا ورښیي چې بلې موږ د دې جوګه یو چې د افغانانو مني، او په واقعا دې جوګه دي؟ ګوره، حکومت خو ډېر مظلوم دی. په حکومت کې ظرفیت یا استعداد دې نشته دی چې هغه جوابګوی دې دغه مشکلات وي، یا نړیوالو ته د دې اطمینان ورکړه چې په موږ کې د دې ظرفیت شته دی چې که بېرته راستنېدونکی زموږ خاورې ته راځي، د هغه دپاره عزت ورکولی شو، د هغه مشکلات حلولی شو، د هغه دپاره سرپناه جوړولی شو، تعلیم زمینه ورته مساعدولی شو، حد یعنی حداقل د بیکارۍ نه یې خلاصولی شو. دا حکومت یو تعهد په واقعي توګه چې په خپلو کې سره ونه کا، د شایسته سالارۍ اصل مراعات نه کا، کار اهل د کار ته ونه سپاري، اوس ته د یو چا نه یو کاري پلان غاړې، سبا ته یو کال وروسته څه برنامه لري، هغه کاري برنامه، هغه پلان چې ته یې ورنه غاړې، هغه که د تخصص په چوکاټ کې نه وي، هغه که د مسلک په چوکاټ کې نه وي. ګوره، د اوس موږ وزارت امور مهاجرین لرو، خب مقابل څنګ کې اداره د عودت کنندگان یا بېرته راستنېدونکي یونیسیار لرو. ته اوس په دې کې اول فکر وکړه، د تا د وزارت امور مهاجرین ظرفیت په څه حد کې دی چې د دې اطمینان ورکا د کوم مهاجر چې بیرته افغانستان ته راځي، زه د دې دپاره شهرک جوړولی شم، سرپناه ورته ورکولی شم، زه د تعلیم زمینه ورته مساعدولی شم، زه به خدمات صحي ورته عرضه کولی شم. که ته د دې خلکو نه پوښتنه وکړې او د دوو میاشتو برنامه د دې سره وه، موږ ټول ملامت یو. خو که د سبا برنامه د دې مظلوم سره نشته ده، نوم یې وزارت امور مهاجرین وي، دغه اوس چې په زرهاو کس د پاکستان را روان دي، د دې خلکو سرنوشت څه دی؟ د چیرته ځي؟ دا د چا په کور باندې لویږي؟ په کوم ځای کې اوسي؟ آیا دغه وزارت د ټولو د کابینې په سطحه باندې دا برنامه نه لري چې د بېرته راستنېدونکو افغانانو لپاره به شهرکونه جوړ اوس؟ نو دا وایي چې د دې په راست کې ولسمشر ده، ولسمشر دا قضیه تعقیبوي. یو پوښتنه دا هم ده انجینیر صاحب، چې اوس موږ ته دا مهم دي چې د پاکستان مهاجرین باید افغانستان ته راولو اولویت راته لري او که نه؟ دا راته مهم دي چې د جرمني نه یې راولو. اصلا موږ د یو شی چې ډېر مهم دی نړۍ په کچه باندې، مهاجر د یوه جبر او ظلم په نتیجه کې وطن پرېښی دی، او مهاجر به په عزت سره بېرته وطن ته راګرځي. د اوس د تا د پاکستان مهاجر چې د دې ځای نه تللی دی، د یوه جبر په نتیجه کې تللی دی. جګړې وې، کودتاوې وې، پردي تجاوزونه وو، کورونه ړنګ شول، خلک شهیدان شول، وطن یې پرېښود، لاړو پاکستان ته. د اوس چې دی د پاکستانه بېرته راځي، د جبر په نتیجه کې راځي. ایده د پاره د رضاکارانه او داوطلبانه راتک زمینه مساعده نه ده. نن هغه مهاجر چې په پاکستان کې سرمایه گذاری کړې وه، دوکان یې درلود، موټر یې درلود، کور یې درلود، هغه کور چې درلود که هغه 10 لکه کلدار کمه درلود، نن یې په 2 لکه کلدار ورنه غاړي. هغه دوکان چې درلود، هغه په مفته بیه ورنه غاړي، موټر نشي خرڅولی. یعنی د ده د هستي او شتمني بېرته راتګ جبر ده، د جبر په اساس باندې راتګ. نو له جرمني نه څنګه ده؟ له جرمني هم داسې ده، د جبر په اساس دغه د جبر راتګ، دغه د جبر راتګ د انساني قاموس نه نور بهر دی. په دې کې نه عزت شته، نه د انسان حق شته، نه د بشري حقوقو په نامه کوم نهادونه چې دي، نه د هغه د اواز د اوچتولو په نتیجه کې په غو کې عزت دي شته دی چې د انسان د حق نه د دفاع وکړه. نن د تا افغان د یوه جبر او ستم په نتیجه کې، که تا هغه کلیپونه لیدلي و، متاسفانه کاش کې تاسې یو شمېر دغسې کلیپونه دلته لرلی چې په مهاجرینو باندې هلته څه تېرېږي، کور یې ړنګېږي، د سیاسر سر یې لوچېږي، شتمني یې لوټېږي، په جبر او اکراه سره مجبورېږي چې هسې حرکت وکړه، مخ دې ورک شه. دا خو د یوه ظلم په نتیجه کې چې اوس پاکستان د افغانانو سره کوي، هغه بشري حقوق او د همسایهدارۍ حقوق یې سیاست اچولي، غواړي سیاسي فشار په افغانستان وارد کړه. څه چیز را غواړي هغه وکړه؟
د هندوستان سره جنجال درلود په یوازې دې چې خلاف د هندوانو کشمیر سره حتی نږدې مظاهره وکړه. راغلل په چمن کې دغه دروازې سره خلاف د هندوانو په افغانستان کې چیغې ویلې او په نتیجه کې د تا د سپین بول د کوم چمن لاره وتړل. یعنی جرمني د جرمني چې څوک راځي دا هم په داوطلب شکل نه دا هم په جبري شکل دی بکنه غواړي نه اوس یو خبره ده بشر خبره وکړه تاسو بشر د حقوقو خبره وکړه نو دا اروپایي هیوادونه چې د بشر د حقوقو سرلاري ځانونه ګڼي دوی ته نه په کار چې دوی باید تجدید نظر وکړي په دې خبره کې ځکه هغوی ښه پوهېږي د افغانستان حالت ښه درک کولی شي د افغانستان د حکومت ظرفیت هم هغوی ته ورمعلوم ده چې هلته بېکاري ده او دا خلک په یو سخت و مشکلات و په جبر باندې راغلي دلته یې ځانونه رسولي هغوی باید تجدید نظر ونه کړي چې نه دا خلک د نوزي له جرمني ګوره دلته خو څه ژرنده په څه غنم لامده دي د تا هیئت د ملک نه لاړه وزارت خارجه په سطحه وزارت امور مهاجرین دلته د منطق جګړه ده دلته د مسلک جګړه ده دلته د عقل جګړه ده د دې ځای هیئت هغه خلکو ته دغه ځای مسؤولینو ته باید قناعت ورکړی وای په دې خاطر یې قناعت ورکړی وای ولې د ما ځوان راغلی زه فعلا په جنګ کې لګیا یم ظرفیت نه لرم د کاریابۍ ولې د ما ځوان مجبور شوی دی چې په ناقانونه توګه تا خاورې ته داخل شي دا انتها د بیچارګۍ او ضعف او مشکلاتو دی خو دوی خو ورته ویلي دي چې موږ هغه څوک یو چې هر څه کولی شو وطن ګلی ګلزار دی خیر و خیرات دی امن دی او سلام دی او ټول خلک ټوله ورځ میلې کوو چرچې کوو ساتیرۍ کوو موږ چې هلته ژوند کوو نو دوی دې راشي اوس هغه څوک چې تللي په دې هیئت کې هغه څوک چې د زمام د عمرو په لاس کې دی ته پوښتنه ترې وکړه چې ستا اولاد چیرته دی وروره دا نن دغه پوښتنه په د فیسبوک مطرح شوې ویلي وه چې د ولسمشر او د اجرایي رئیس او د وزیرانو او د جنرالانو د اولادونه دې هم په همدې لړ کې نو راولي دا قرارداد کې دوی مو شامل کړي نه دوی خو ځان ته کاذب اسناد پیدا کړي دي او یا مخکې طبیعت غذایی درلود نو دوی وایي چې موږ خو نه خو یعنی که حالت دغه سی چې وضعیت سم ده او جرمني ته داس ویلي چې زموږ هیواد کې امن ده هغه ته خبر باندې میړه میله او چرچې روانې دي خو بیا دی خپل اولاد په غیر قانوني توګه کوم کسان چې تللي دي د اشرف زادگان نه دي د غریب خلک اولاد ده دو اصلا هیڅ وسیله نه لرله چې هلته تللی دي نو په دې اساس باندې متاسفانه په دې حکومت کې داسې څوک نشته چې هغه خواخوږی ولري او دغه د حقوقونه دفاع وکړه د نور ملکونه ما چې درته 5.5 میلیونه مهاجر وښودل د ټولې دنیا او زیات کې 3.5% د عراق افغانستان او د سوریې دي هلته با وجود دي چې بحرانونه دي ولی حکومتونه یې په دې توانېدلي دي و خلکو ته قناعت ورکړه چې زه بېرته به مې مهاجر شو چې حالات عادي شوي نه دي پاکستان پرېنښودل خو موږ په موږ کې د دې استدلال د دې منطق د دې ظرفیت چې د خلکو نه دفاع وکړو ځکه زموږ اولادونه په امن دي زما اولاد په انګلستان کې دی زما اولاد په داسې ځای کې دی چې هلته د مرمۍ آواز نه اورېدل کېږي خیر و خیرات دی نو زه د غریب څه پروا لرم زه د هغه ځوان زه د هغه ځوان څه پروا لرم دغه څو ورځې مخکې ستا په پوهنتون چې کومه حمله شوې ده نقیب الله خپلواک کوم ځوان چې هلته په شهادت رسېدلی تو خدای تا به نه وي پېژړلي تا یو ځوان دوی ماسترۍ لري او دکترا دپاره هغه د 15 کسانو په لیست کې دریم کس دی او هغه یو ځوان دی هغه یې د وطن یوه سرمایه ده یې د وطن یوه هستي ده چامړه کړل دغه ځوانان او حکومت ته خلکو ته څنګه اطمینان ورکولی شي چې دوی د حقوقو نه د دوی د امنیت نه د دوی د مسؤلیت نه ته دفاع کړی شي په مسجد کې دې مړه کړل په داخل د صنف کې دې مړه کړل دا د چا اولاد دا د وطن اولاد نه دی دا د وطن سرمایه نه ده بیا نور هم راغواړي اوس چې ته د هغو خلکو نه په د خپل کور کې په مرکز د افغانستان کې په کابل جان کې د دفاع نه شي کولی د خلک خو اواره چې شول د مجبوریت نه شول اوس د حقوقو نه هلته دفاع وکړه څه باید وشي حل لاره څه دی حل لاره دغه ده سم تصمیم نه دی نمبر یک حل لاره دغه ده د افغانستان چارواکو دوو ډاکټر صاحبانو چې ملت هم د تقسیم سره مخ کړی د مصیبت سره د عصبیت سره د مشکلاتو سره مخ کړی د رواز د محشر راتلونکی ده پروردګار به د تاسو نه پوښتنه کا او د فرد پوښتنه به در نه کا ځکه تاسو د ځانونه خود مشران وایي یا دک مشران یی کنه خود ځان ته مشران یی تاسو د ملت چوپانان یی تاسو به د مشکل حلوی تاسو به سره یو موټی کی یی د خدای نه حیا وکي د فاسد او ناقص او غفتنو په خاطر د ملت دورمه توا کوي د دې سره یو شی واحد اجنډا دی ولري ځانونه ته د افغانانو یی حداقل
حد اقل در مطالعه خو بکړی وی چې مرګ شته یا پرواز د محشر وی دی پښتنه ورنکیږي دې وطن د خلکو نه دې پرګنونه د دفاع وکړه نور دې نه پرېږدي چې فرض کړئ فوټبال په شکل باندې شوټ کیږي بې عزته کیږي تباه کیږي وطن ته په پرېښولو مجبوریږي او ستا افغان دې خانه کور او هستي ټول خرڅ کړ او دې خانه په داسې حالت کې راځي چې ته هیڅ برنامه نه ورته لرې. سلامت اوسئ انجینر صاحب سید رحیم ستر د سیاسي او ټولنیزو مسلو شونکی کور ودان چې بحث کوسی رسې ډېره مننه. سلامت اوسئ قدرمنو لیدونکو ستاسو له ملتیا مننه کوو. بحث مو پای ته ورسېده. تر بیا مالامه.